خیر اختر لمین خان اما څنګه خیر طبیعت کې خیر اختر لمین خان او جادوګری درته پریدا مړا پریدا ماشا کنه پریدا ولکه پریدا مړا ودی یار ولې ما یو نن نار تخپل جادوګری پریدا مړا تا کو جادوګر از کوم پریدا راشه وګوره یلکه اختر لمین ولکه تا زما جادوګری وکتا مړا یار داته څه کې د خوب نه نه راپاتې خیر دې مړا زات جادوګری وکې نه یار کېنه آو هيا شابا ګوره ها کم دا روپا خوای دا کاری مړه نو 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 ګولیا مړه یله کا اختر لمینا ها ولې څه چل دی څنګه ګرځي دالا خمړا ملا کو کنه ولې څنګه بګرځم آیا څنګه ګرځې څنګه ګرځم په انسانانو په شان ګرځم تاسو ګرځین داسې تاسو څنګه ګرځې رورا دا سټایل دې زما یو نه تاسو څنګه ګرځې زړه تر یو طریقا خیمه چې صحیح سړی په شان به څنګه ګرځې ما په یوټیوب کې یو ویډیو کتلې لا زړه تر هغه خیمه ښه زړه تر داسې و مته به داسې کې ښه صحیح ده زړه ری ویډیو هم کوم ښه دا غوښته ځه په شازا ریډي سیدھا ادھرے گا چیس رہو باسا سر بارا کا زاؤس کا دا مواخلا لگ وڑو کے کا نانا لگ خلوے کا کنا لگ بیا وڑو کے کا باس اس سائی شزا یار ماں تو دا سولے لگ چی ذہن ہے نروانی ماں یار بیا خوبا دا غٹ خلق پیمپر چاہیے ولی دائی ہوتی باتروم تا زینو کال باپا کی تیر شوے